الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما حس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. وإذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي مطهرك من الذين كفروا وأجعلوا الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك أنزل نتلوه عليك من الآيات وذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. مقصد سورة آل عمران بيان دا آغا سلور مسائل کم چې مخکې سورت کې بیان شوی خو دلته زیات وضاحت او زیات تشریح سره. سورت په دریو حصو کې تقسیم دی. اولی سات ترکمی چې ما تلاوت وکړه تر 63 پورې په دې اوله حصه کې اوله مسله چې الله والا ثابتولو د هغې بیان کېده او دا حصه په شپږو بابونو کې تقسیم وه. اول باب ول ساعتونو آیت نمبر 17 پورې، دویم باب د آیت نمبر 18 تر 25 پورې اته آیتونو، دریم باب د آیت نمبر 36 نه تر آیت نمبر 63 پورې، د آیت نمبر 26 نه تر آیت نمبر 63 پورې. په دې هر یو باب کې شپږ شپږ خبرې وې. د هر یو باب لومړنۍ خبره داور توحید وه. تر دې ځایه پورې 15 خبرې بیان شوې. د دریم باب اشپګم پاتې ده. 15مه خبره د دې باب وه د عیسی علیه الصلاۃ والسلام د عیسایانو د دې شبهې رد چې هغه وي عیسی علیه السلام ته الله ابن الله ویلي دي. د هغې درې جوابونه په دې صورت کې کېده. اول جواب والا بطور تسلیم وکړه آیت نمبر اووم کې چې الله خو ویلي دي، خو که تاسو وایئ چې ویلي دي نو دا ټیک ده، ویلي دي، خو ابن متشابهاتو نه دی. اور متشابه الفاظ دو معنی وی، یو مراده ما ده متکلم، یو غیر مراده. نو که ویلی وی نو مراده ما ده الله معنی محبوب، ابن ما ده محبوب، نو ٹھیک دار پیغمبر ده الله محبوب ده. دویم جواب ولو که بیا پا آیت نمبر 19 کے چې دا 10 مل بغات دی، دا الله نه دی ویلي، بل دا باغیان د نکړې ابن الله الله نه دی ویلي، د سر نه ډ الله ویل نه دی ابن الله، نه په تورات کې، نه په زبور کې، نه انجیل کې، نه قرآن کې شته. دا باغیان د نکړې ابن الله یا جوړ کړی دی. درېم جواب بیا شروع کړی دی د آیت نمبر 23 نه. چې د هغو شجر نسب معلوم دی، مور معلومه ده، نیای معلومه ده، نیکۍ معلومه. عمران د ابراهیم علیه السلام په اولاد کې، ابراهیم علیه السلام نوح علیه السلام، هغه د آدم علیه السلام، ابن الله د کوم لانجوه ابن آدم دی. بیا د آیت نمبر
42 نا د عیسی علیہ السلام او د مریم د اجر نکات بیانول 33 نکات 33 نقطے تر دې ځای پورې 38 نقطے بیان شوي دي د عیسی علیہ السلام د اجر او د هغه د مور چې خو عجز دی ابن الله نه دی الہ نه دی. اتیشتمه نقطه دا وه چې فعبدوه اخپله وایي چې د الله عبادت کوي. یاره خدایتوب تم نه خدایتوب ده مینه خدایتوب الله نه کوي. نو که چېرې هغه الہ وایي هغه ابن الله نه وایي چې فعبدونی زما عبادت کوي ما نه یاره او تم نه خدایتوب کوي. فعبدوه دا صراط مستقیم دا دیا والله عبادت دا صراط مستقیم دی. اس فلم حس عیسیٰ منہ الکفر اشارہ کئی کل چی عیسیٰ علیہ السلام بیانو کو توحید بیان کو او خلق دے انکارو کو عیسیٰ علیہ السلام اس تنظیم جوڑی دکھا چی مطلب بغیر تنظیم ننش چلی رہے. حدیث کی مرادی نبی اسلام فرمائلو ید اللہ علی الجماعہ دا اللہ لاس پا جمع بانی لاس مراد دا اللہ خصوصی مدد او برکت دا اللہ فرمائلو یعنی چې جماعت سره جوړ کی اصول په دې صورت کې به ان شاء الله جماعت اصول هم بیان شي. آیت نمبر 101 102 102 103 104 115 118 کې نو عیسی علیہ السلام دې دای کو سو تنظیم جوړی د کوم مسله چې بیانین تنظیم به خامخا جوړه د کوم مخالفین چې کوم دي هغه منظم وي او ته به دا شان یواد نو ځان سره ملګری برابرې. فلما حس عیسی منهم الکفر هر کله چې ولید عیسی علیه السلام دینه کفر نو کفر خو نشي لیدی کار د کفر لیدی شي بت ته سجده وکړي قبر ته سجده وکړي رامدد شي لوی ځوانه وایي نظر نیاز وکړي ګډ چیرې لال کی په قبر باندې یا په بت باندې نو کار د کفر لیدی شي. کفر خو د سینی صفت دی دړو صفت دی کفر اسلام نو کفر اسلام خو لیدی نشي. البتہ کارون دے اسلام لیدے شے دے ایمان لیدے شے و کارون دے کفر لیدے شے نو عیسیٰ علیہ السلام اولی دل چی آگئی دے فعبدوہو نا خلاف عقیدہ جوڑا کروا خلاف عمل کو نو عیسیٰ علیہ السلام تنظیم جوڑای چی کار پر منظم ترکہ بند شروع شی. فلما حسا عیسیٰ منہم الکفر ہر کلا چولی دے عیسیٰ علیہ السلام دے کار دے کفر چی دے اللہ چه دفع بدوه لا اله الا هو انکارو خلافو قال وی من انصاری اللہ سوک دے امدادی زمانگا زما دین دا اللہ تا علک از دی مسئلی رد کوما پا منظم طریقہ بانی رد کوم ما تر سوک ادری پا تنظیم کی ما تر سوک شاملی گئی. نو قال حواریون وی اگر نیک بخت خلکو حواری دو حور جمع دے
ویغه خيسته او خلکو د دین خدمت ګور کم سره چې دین خدمت کوي او مخ نه خول کیږي پرې پوښا چې دړنه صفاشلا ګر قران کریم ور صفاکه یو سوره ذکر صفاشي پ د باز خلک بډمبر ماړو صفاشي څنګه واورې ډې صفاشي ار باز بده درې شکوک شکوک شوبادي صفاشي چې میاشتې رش دوه تیر شي درې تیر شي کار تیر امه خنه صفاکي پرې پوښا دړه ګندره دنه صفاکي داغه غنو حسد دغه غندګي دغه په مخ کار کیږي چونکی دا نه کار خلکو نو د دې دغه نه کولای دغه خکردار د اخی عقیدی هغه نقشه دی په مخ باندې کار نه کوه حواریون وي قال حواریون او نه یک بخت خلکو خیسته او خلکو نه من انصار الله مونږ ویم د دین د دین د الله مونږ دی ولبال ګریو امنا بالله مونږ یې مارو
خلاصه سمت ضرور في ربط الايات ايات والسور راتون منس کې راتونه بیانې او سورتون منس کې راتونه خلاصه بیانې سمت ضرور عربای کړي واسان عربی دا کوم چې کوم خلک متر درس کړي نه غي پیږي او سمت ضرور داسې کتاب دی زما په خاص دوه دوه نیم سو صفې به سور به دور به کنه لیکن هغه که یو سړی ورته کښېنه او صرف هغه کولاو کی کنه نو یا یقینا چې پنځوس شپېته جلده کې تفسیر به ته جوړ شي لنډ داسې هغه دریاب په کودک رابندول نه وي هغه چل دی او په عربی کې خوا سړی په پوهېدی شي چې مونږ سره قرآن ویلي یا زمونږ د شیخ القرآن د بل چا شاګرد سره اوس که پی ایچ ڈی کړی کنه پی ایچ ڈی خو چې سبق یې مونږ سره نه ویل په دغه کتاب نه شي پوهېدی ادن یو ملګری ماشوم الک چې بالکل په عربی نه فیګه به پوهېدی شي آسان کتاب دی شیخ القرآن هغه کتاب لیکه وی ما به در دغه ګلکار مونږ ګلکار ته ترکاڼو مونږ ګلکار ته هم ترکاڼو ترکاڼ ته هم ترکاڼو دا چې پرسترګ ته هم ترکاڼو زموږ په ژبه کې په سواوی کې ټول ترکاڼ دی دلته ګلکار جدا یو ترکاڼ جدا یو دا ابلا پلستران به جدا جدا زمونږ ټول یو کار کوي یو سړی نو شیخ القرآن ما به ترکاڼ ته به ما ګټې کېښودې او ورته به مې سر پنځه ټاټ کي خټه به مې ورته کېښو نو هغه به لګیا وو هده به ما به کتاب لیکم وی دی ګورم یو بوډا سړی راغی او کښېناست ما ته ګوري وی چې زه هلته ما وکتل چې ګټې ختمې شي ترکاڼ ته او خټه ختمه شوه نو د پاتې نو ما کتاب کېښوده هغه پاڼې ابو سودا دی دی ملا صاحب دی بوډا را اوچته ګوري وتم ی ګوری او سر داس خوځې را خوځې به خیر ما چې زما له ګټې هغه ته پوره کړو خټه چې رالمه نو دغه مسوده ما بیا راغه زه شروع دی ما ته ګوري هده لیکل کوم په عربی کې وی چې بیا هغه ته ګټې خټې ختمې شوې بیا زه پاتې یم یې په دې طریقه باندې تر مازدیګر ماښام دی ما تر کښېناستو وی چې ترکاڼ مونږ رخصت کړه چوټي شوه نو دی ما ته وایي سره کوم علي سړی چې دوره د بدل کتاب لیکي او بغیر بس کتاب نشي داسې په یاد لیکي شیخ وی بس لیکم هغه ورته وایي شیخ ورته ته څوک یې وی دا که د ام دربند زمونږ د علاقه کې یوه علاقه ده دا اوس چې کوم دا ډیم جوړ شوی دی د توربیل دا ډیم نو دې کښې اوس هم هغه ام دربند شته نو دا ځان له یو نوابي وه وی زه د ام دربند د نواب سره زه قاضي یمه او وی زه راغلی یم ستا د کلي دلته مې خپلوان دي پلان کړي دي هغې ته راغلی یم خو هغې راته وایي دلته کې یو مولانا صاحب را پیدا شوی دی هغه داسې داسې مسالې کوي نو وی زه راغلم وایي چې تا سره به خبرې وکړم خو دلته کې کار کوې تا کار کو نه ما ستا جاج اغسه ستا کتاب ما وکته ډېر مزیدار دی لیکه نو یې زه یاره که تا سره یو درخواست وکړم ته به قبول کړې شي خو ته ولې به نه قبولوم که زما قبول ستا د قبلول دی وی زمونږ چې کوم نواب دی د ام دربند نو هغه په هغه باندې قاضیانیت اثر راغلی نو هغه زه نشم قایل کولی زه سره لګیا یم خو هغه زما خبره نه مني وی خیر وی کله ته دعوت درکړم ته راغلې او زما اندازه چې ته به هغه پوه کړم شیخ وی بالکل به در شم ته ما چې کله دعوت راوې بس به تا دعوت درکوم شل قرآن وی هغه خو لاړه ما له یو څو ورځ بعد دعوت راکړه چې زه لاړم نو زه هغه نواب سره مخامخ کړم وی هغه ته چې نواب صاحب دا عالم دی او دا مال دا شان عالم مان دل دی ملا وګره د بل ملا تعریف نه کوي ښه که ټکی ملا نه وي خو هغوی زه هر چا نه اوچت یم پیس به هم نه پوي او وایي زه په هر ته پوه یم او زه هر چا نه اوچت یم ډیر کم خلک حق پرست چې وایي نه ما له څه نه راځي او اصل عالم دا کوي ښه دا چې ما له څه نه راځي دا عالم دی او دا چې کوم وایي چې ما له هر څه راځي دا عالم نه دی دا بس متکبر انسان دی هېڅ کې هم نه دی چې القرآن وایي هغه ته وایي چې ما داسې عالم نه لیدلی او د قرآن ډیر ماهر دی نو هغه ما ته وایي چې قرآن درځي ما ته چې او راځي ده الحمدلله وی تپوس وکړمه نو ما یو څوک که نه یو قرآن راوغوښته نو دا آیت راویسته
هاي ما ترخي هاي چه تد عيسى علیه السلام باره کسو هاي اما تا جسو قرآن وقت ناقبام نو یه قرآن خواهی چه انی متوفی که تا تامرو ما شل قرآن اغوا سره ملزم کو او متقبر سره چه ملزم که انده ٹکی گی نو سا نکاح خود نمات شا قط قاضیانے نو سا رو بیا نکاح نوے کے عجیبا ما چاو کنا عجیبا نا ویبیاو دما تفسیروں کے چیسر کے توفا دا سے ہو کینا دا سے ہو فیل لے کہ دا اخفل مفعول تا متوجی کی گی چی متوجی شے ہو مفعول تا نو مطلب دا اگا مفعول پورا غصر یعنی اخذو شے وافیاں اغسل لیو شی پورا پورا لکا استوفیت و منہ الدین ما دا اغن اخپلا قردہ پورا پورا واغسا دا مانا دانا جی ما اغا پا قردہ مانی مڑکا استوفیت و منہ الدین ما دا اغن اخپلا قردہ پورا پورا واغسا عرب ہوئی آدی دا کیوں راضی اس پدیس ورپسی آیتون کی راضی آیت مرسطاوانو بوری واما الذين امنوا ارجا كتان لي چي مارا واما لو كنه فوفي مجرم نو پورا پورا بور کي تا جو دانا چي مړ مړ بكي دي لاجر دي تو فاضل تم دي نو شي القران رحمت الله عليه چي دا خبر او کړه انا غي عجيبه خبره شي خو د بل وي يو بل خبره کومه وي دا مخ کي ايات يوم مكرو مكرلا دينه مي زمونږه استدلال کی دشی اگئی تدبیر اسی چی کرو عیسیٰ علیہ السلام نمڑو رو کھنا یہودیان نمڑو کھنا عیسیٰ علیہ السلام او مکر اللہ اللہ تدبیر اسی چیو کھو مدلہ چی تاسو امام رو دیر لمڑو ما پدی خوی قادیانان تاسو دا مانے ہی چی مرگ او جون دا اللہ پلاس کرے چی یہودیانو اگا مڑو مکرو ہوں اگئی تدبیر رو کھو دی عیسیٰ علیہ السلام نمڑو رو و مکر اللہ سمانا شوا اللہ میں دائی دا غد مرک بند ہوا تو کو نا مکر اللہ مانا دا چی اللہ تدبیرو کو دا غد بچکو لو نا خمار بچ شد دا غد پتہ لگی چی مرگا بچ شویده اروس تو رازی دی پتی سورتو گره 157 نمبر آتا سورت نیسا 15 ماسی پارا
تاسو دا نو فایز په طلب کوم په من تاسو کې پاکه چې وای تاسو یی تاسو پای کې اختلاف کوم کی. بخاری کی حدیث راضی قال مالک امام مالک وای ما تا سلاسا ساعتن عیسا علیہ السلام دری گھنٹو لمڑ شو تو بعد خلق دلیل سے ہوگا عیسا علیہ مڑ دیکھا نا حالانکہ وہ بخاری بان فی کی نشل قرآن بھائی با بخاری بان پوئتل گران کار دے داری وات امام بخاری بھی سند ذکر کرے اور قال مالکن امام بخاری اور امام مالک بند کے خطور آویان دی دو دری آویان دی سند نے ذکر مطلب دا دے امام بخاری مطلب دا بی سند خبر آرہا اچھے سند ہی نہیں اگر تک نہ مانی مطلب جلی نا دی مانم نا وہ خلق دا سی وائی وہ شے شاہ القرآن وی او دلی وی دل آورتا تلو ما نیو دغه دلاره ما مکتبی ته او د کتابون دکان تا نه آلته کې ایس دغه را ل قاضیانانا نه خبرې شروع کړنو و چې حدیث کرا دی چې هر نوې پیغمبر چې را دی دا د تیر پیغمبر د عمر په نیمه باندې را دی نه ما دا خبر چا کړو چې حدیث کرا دی کنه ہما حدیث کم دیکھے ویچ پدا کرا دی طبقات دے ساتھ کے ہما دات منی چہر رات کے پیغمبر چین داغا نمک کچھ کم کر داغا عمر پنی ماں باندھ داغا جوان دی بیاو ہما تجو لکھا بھی لکھو لو سجدہ خون مانم گئے مائنا او لکھا چہر نوے پیغمبر نہیں داغا تجھ کم مک کے پیغمبر داغا عمر با دا پتبا عمر آئی ویچ دا میں او لکھل نہیں بیاو انتا ماں تے کہ نوح علیہ السلام عمر سورا دے وی سڑے نو سو سال موتا چو لکا دے وی دا خون قرآن نصاب میں ویسے تو خولی کا کنا تو لکا
فيهم فيوفيهم اجورهم بورا بورا بورك ديتا الله بدل ده يعني فبورا بورا بورك ديتا اجرنا ديهم ده اعماله والله ولا حب الظالمين الله من انا كي ظالم انصر ذلك ده بيان ده ابديت دي عيسى عليه السلام نتلو عليك لولو من دي فتابا من الايات ده دلالو ده هديه نت ده الله ندي وذكر حكيم ده بيان محكم ندي ان مثلا عيسى يقينا صفات دي عيسى عليه السلام پیدا کولو پنیز ده الله پشان ده صفات ده ده بل اسلام ده پیدا کرو دل من ترابین ده خورنا بیاوی ده تشانو شو دا 33 نقطه دریشم نقطه اصل کی سان
اوریدو نه اوریدو کړه. یو عالم دی چې هغوی ما سب دلایل شته، بل عالم دی هغوی ما سب دلایل دی، هغوی مړی نه اوري، یو وایي اوري. نو دی به راشي مناظره وکړو، نو کینی نو مناظره دی هغه لپاره احقاق د حق ښه د دواړو طرفینو دا عقیده او دای چې کم یو کچر د خبره حق دې بېمانم، هغه بل پړه کې وای کده خبره حق دې بېمانم. لکه ساحرین چې د عیسی علیه السلام سره مناظره کړې وه، خو دا کې اراده وه چې که دی ټینګي موږ له شکایت راکړ موږ به ایمان راوړو. نو دا کرنکی بنا دا پخوا چې امام ابوحنیفه رحمت الله علیه او د امام محمد مناظرې وې او شاگردانو استادو، نو هغه مو مناظره نه و، خو دواړو ته خپل دلایل دلایل چې پیش کړه، نو چې د کم دلایل به مضبوطو نه قبل به وي چې بس دار امام محمد امام شافعي رحمت الله علیه مناظرې هم استاد شاگرد، امام محمد شاگرد استاد دی، امام شافعي شاگرد دی. دا مناظرې دا نه ده چې که مناقشې دي مجادلې دي، دا چې یو بل سپکی یو یو سړی د وخت نه یو غلطه عقیده جوړه کړو، هغې دپاره بیا دلایل جوړوي او بل سر مقابلې کوي چې روی پړه وطن شو. نو دا دا اسلام کې ناروا دي، غلط دي چې یو سړي ته پته ولګي چې دې سړي سره حق دی، بیا په کار چې هغه ومني دغه که نه مني، نو دغه لوی لعنتي او ډېر بدبخته انسان دی چې ورته پته ولګي چې زه په غلط یم، بیا هم په غلط باندې ولاړ دی. اوس په مناظره باندې مسله نه حل کېږي، دا زه دیانې نه دیانې، نو بیا ورته چیلنج د مباحلې ورکوي. مباحله کې باندې یو چې خپل بچي براولی خپلې ښځې برا موږ به خپل بچي خپلې ښځې راو یو میدان کې وتر ته تاسو کې نه وتر ته مونږ دواړه به الله ته چې الله
عشان چو ما من اله الا الله نشته ریزو کج ترابی دالانا او ایسال اسلامی لو ادبر کون کیم چی ان اللہ ربی و ربکم فعبدوه هادا سرات مستقیم و ما من اله الا الله حاصل شو پوشش شو پدی طریقہ وانا قرآن کریم مسل ثابت ہے و ما من اله الا الله اور نشتہ دے ہی سوک عجت روہ بید اللہ نا عیسیٰ علیہ السلام نا دے اغوائی ان اللہ ردکو ان اغوائی اغوائی ان اللہ ربی و ربکم فعبدو حضا صورت مستقیم اغوائی اللہ نا دے موری وائی ان اللہ ردکو من یشاو بی غیر حساب نا اغوائی اللہ نا دا اغوائی بندر نا ما من الہ الا اللہ عیسیٰ علیہ السلام نیا اغوائی انکا انتا سمی علیم اغوائی اللہ نا دا ولی ما من الہ الا اللہ ذکریا اسلام وی ان کثم دعا حاجت روا نه ده ما من اله الا الله ده حاصل له خام وان الله هو العزيز الرحيم ويقنا الله تري هغه ده غالب هغه ده حکمت والا ده فهم تولوا فقد كثير وقت دی دي مثل ما من اله الا الله نا جوینا بل اجت رواشته فإن الله عليم بالمفسدين فتقلنا الله بوده فساد دا فساد يعني دا فساد پیلاوی پا دنیا کی فساد خورین نو اللہ تا معلوم دی اللہ فساد اور رنبائی نہیں سخلاص شو خام رنبائی نہیں سکی دا ثابتول چیو اللہ جترا مشکل کشا دے آخر کی پی میخو چو ما من الہ الا اللہ فلما حسا عیسیٰ منهم الكفر فس جب دیکھا عیسیٰ علیہ السلام نے ان سے کام کفر کے تو کہا کون ہے امدادی میرا اللہ کی دین اللہ
جیسے قرآن سے ثابت ہے کہ مردے نہیں سنتے، اور ابھی کوئی جھگڑا کر کے نہیں مردے تو سنتے ہیں، یا وہ سیدھے زوات کے ہیں، دین پر لینا ہے تو آؤ کہ مباہلہ کریں۔ فقل تعالوا، تو کہہ دیجیے آؤ، ندعو ابناءنا، بلا لیں گے اپنے بیٹوں کو، اور بلا لو اپنے بیٹوں کو، اور نساءنا، اور بلا لیں گے اپنی عورتوں کو، اور بلا لو اپنے عورتوں کو، وانفسنا، اور موجود کر دیں گے اپنے آپ کو، اور موجود کرو اپنے آپ کو، پھر ہم لعنت بھیجیں گے منکرین پر، تو ٹھہران دیں گے لعنت اللہ، لعنت اللہ کی جو جھوٹوں پر، یا تم منا بتائے، پھر ہم عاجزی کریں گے اللہ کو، تو فنجا لعنت اللہ، تو ٹھہرا دیں گے اس عاجزی میں لعنت اللہ کی الکاذبین جھوٹوں پر۔ ان ھذا لہو القصۃ الحق، یقین یہ بیان عیسیٰ علیہ السلام کی ابدیت کی، عجز کی، خامخواہ بیان ہے سچ۔ وما من الہ الا اللہ، اور نہیں ہے کوئی حجت بغیر اللہ کی، یہ حاصل ہے پوری واقعات کی۔ وَإِنَّ اللَّهَ لَهُ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور یقیناً اللہ جو ہے خامخواہ وہی ہے غالب حکمت والی ذات۔ فَإِن تَوَلَّوْا، پس اگر پھر گئے لوگ مَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا اللَّهُ سے کہ نہیں اور بھی حجت روا ہیں، تو فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ، پس یقیناً اللہ جاننے والا ہے فسادیوں کے، فسادی لوگ ہیں، مفسد ہیں، دنیا میں فساد پھیلانا چاہتے تو ان سے الگ ہو جاؤ۔ سورت کی تین حصے ہیں، یہاں تک پہلا حصہ ختم ہوا۔ اس پہلے حصے میں تین ابواب تھے، تین باب تھے۔ پہلا باب آیت نمبر 17 تک، دوسرا باب آیت نمبر 18 سے 25 تک، تیسرا باب آیت نمبر 27-26 سے آیت نمبر 63 تک۔ ہر ایک باب میں چھ چھ باتیں تھیں، اور ہر ایک باب کی پہلی بات جو ہے دعوی توحید بالعدلہ، اور اس میں عیسیٰ علیہ السلام کی